شارټ ویډیو ماته پکار ده صرف انیمیشن دپاره چې زه تاسو ته وښیم ویډیوز څنګه کولی شئ چې هلته انیمیټ کړئ. اوس که زه ګورم کله چې ویډیو پلی کړم نو ډېر یو هارډ کټ پکې راځي او هغه انیمیشنز پکې نشته ده، دا ویډیو هم ښایسته نه ښکاري. بیرته راځو خپل افیکټ کنټرول ته. کله چې وایم دې ایریا ته ورسېدلی نو پوزیشنز ته راځم. ته پوزیشن هم د خپل ځای کې صحیح یې، خو سټارټ کې چې کوم ده نو سټارټ کې فریم نه ته بیخي هاخوا شه. دواړه چې کوم دي هغه زه رایټ کلیک کوم او ټمپورل انټرپولیشن ته راځم، دواړه باندې بیزیر کلیک کوم. چې کله زه پلی کوم نو اوس چې زه کله پلی کوم نو ما دا شکل باندې انیمیشنز په راځي. اوس هم ما انیمیشن چې کوم ده ګورئ زه وایم دا باید بلر اوسي، داسې شارپ را نه شي. نو زه څه کوم دا انیمیشن خپل کلیر کوم. افیکټس ته راځم، ټرانسفورم باندې یو افیکټ ده، ګورئ ټرانسفورم، دا افیکټ به زه اډ کوم. بیرته افیکټ کنټرول ته راځم، ټرانسفورم هم سیم دغه ایټریبیوټس لري. پوزیشنز کلیک کوئ او دلته زه وایم دا پوزیشن باید آوټ آف فریم. چې کله پلی کوم اوس هم د ما بلرنس نشته ده، تر څو چې زه دا شټر انګلز زیات کوم نو ګورئ د څونه چې ما زیات کړه هغونه بلر پکې زیات شو. خو دا بلر هغه صورت کې زیاتیږي چې کله تاسو کی فریم یو بل سره نږدې وي. که دا زه لرې کوم نو همغومره بلرنس راکمیږي. اوس چې زه پلی کوم نو ګورئ اول کې ښه بلر وي، بعد کې هغه خپل ځای ته چې راشي نو د هغه کوالټي بیرته صحیح کېږي. نو دا تاسو کولی شئ چې په ویډیو ته هم انیمیشنز ورکئ. ټرانسفورم ته به لاړ شو، فرست ویډیو باندې به کلیک کړو. زه وایم چې کله دې ځای کې ته خپل پوزیشن ځای په ځای وساته، خو چې کله دې فریم ته راځو خپل پوزیشن ته دې سر ته راوړه چې هغه ویډیو یو ورکه شي او بله راشي. سیم شټر انګل د ده هم زیاتوم چې بلرنس پکې زیات شي. خپله ویډیو بیرته شو کوم. اوس راځم چې کله پلی کوم نو ګورئ یو ویډیو ماځي بله ویډیو راځي. دې ته وایي ټرانزیشن. کولی شئ تاسو خپل ټرانزیشن هم جوړ کړئ په دې شکل باندې، او کولی شئ چې بلټ ان ټرانزیشنز ورته تیار په پریمیر کې شته دي هغه استفاده کړئ. زه راځم دا ویډیو مثلا کټ کوم، دې سر ته یې راوړم، دا هم دلته راوړم. نو دا چې اوس کله پلی کېږي ګورئ ټرانزیشن نه لري. ټرانزیشن تاسو سره چېرته دی افیکټس ته چې لاړ شئ ګورئ ویډیو ټرانزیشنز دلته ټول ټرانزیشنز دي. زوم ټرانزیشن موږ سره شته ده چې کله موږ کراس زوم دلته ډریګ کړو پلی کړو نو ګورئ هغه موږ ته زوم کېږي او بله ویډیو راځي. موږ سره ډیزالو اکثر ټرانزیشنز چې کوم دي ډیزالو کې زیات استفاده کېږي. کراس ډیزالو ګورئ یو ویډیو ورکېږي او بله ویډیو موږ پیدا کېږي. دغسې ډیپ ټو وایټ دا څه کوي چې به اول ډارک شي فل وایټ شي فل، بیا به بله ویډیو راځي. او ډیپ ټو بلیک همداسې هغه به اول فل ډارک شي بیا به موږ بله ویډیو سټارټ کېږي. دا ټول ټرانزیشنز دي چې کولی شئ ته دې نه استفاده وکړئ. هر یو چک کړئ چې سلایډ څه کار کوي او نور ټرانزیشنونه موږ سره کم کارونه مخکې وړي. ټرانزیشن شارټکټ تاسو کو ګورئ دلته یو ټرانزیشن هایلایټ شوی ده په بلو بارډر باندې. تاسو کولی شئ چې رایټ کلیک کړئ هر یو باندې سیټ سلیکټډ از ډیفالټ ټرانزیشن. معنا د دې شی ده ډیفالټ ټرانزیشن موږ کراس ډیزالو ده. که چیرې ټرانزیشن موږ ونه لرو دواړه ویډیوګانې کلیک کړو کنټرول ډي باندې چې کلیک کړو ډایرکټ موږ ته ټرانزیشنز راوړي. نو دا هغه ټرانزیشن ده چې کوم موږ بای ډیفالټ سیټ کړی ده. که زه راشم بای ډیفالټ پوش رایټ کلیک کوم یا سلایډ باندې رایټ کلیک کوم سیټ سلیکټډ از ډیفالټ ټرانزیشن دلته راشم کنټرول پلس ډي باندې کلیک کوم نو دا سلایډ ما ته
بلټ ان دغلته یې چې هر چېرته زه غواړم شارټکټ صرف کنټرول ډي باندې کلیک کوم هغه ټرانزیشن ماته دلته اپلای کیږي خو کراس ډیزالو چې کوم د استفاده زیاته ده ځکه دا از ډیفالت وي دا و چې څنګه کولی شئ تاسو ټرانزیشنز جوړ کړئ